यार बल्ले गेम मेन को बोलो। ले गेम मेन का गेम मेन का गेम मेन की चाबा गेम मेन का ए खबर तो कर पनिशमेंट दुआ सम पनिशमेंट वाले जब वक्ती पोई नशम زه به تتلس پیری وایم او سه بیا وای بیا وای تا ناغه پنیشمنت رو داسې ریچی لاندې په گوزیدر غواړي موبایل بره نه دی خو ګوره ما دې ته کې بره ناستم قسم دی کوم ځای کې ناسته پاس ما نه پاس ناسته چت د پاس دا ناسته دویم کار همړې کې غو ناسته چت دا چت دا ای دا چت زمال اس لګي چت سر زمال اس لګي کاش لا پیر کې کاش لا پیر کې پنیشمنت وته کوم شابه پنیشمنت کوا په یو خپل باندې ودرېګم پنیشمنت نه کوي کنه ما کوا صحیح ده صحیح ده په یو خبره ته درېږم فیسبوک کسان چې دي کنه دا ایماندار خلک خو کوي ښه نه په یو خبره ته درېږم په یو خبره ډانس وکړه دا کټ دې دار ته کټ کې کوم ځو په کې په نظر نه راځم ګورو ته ورته دې موبایل ځان ده بس نه څنګه چل موبایل دې ځان دې ته دومره نه وړو کې دې ها صحیح ده ده کوا داس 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 پنشمن پدې پنشمن ته مزه ای خدای دې غرق کا تاوی پنشمنټ کو سلامونه علیکم السلام قربان دې چم نه نه پنشمن بدا سی لگا را ته پنشمن کې جما کسانو گیفتینګ کړي دې څه مزه خو نه دي اے زره ته گیفتینګ کوم گیفتینګ نه زره ته پنشمنټ کوم دي چې پناسته مرته یو پنشمنټونو کو تاوی سترګه تور کا سترګه می تور کړه اوس به لاندې کوشا لاندې نشم کوزي دې نو مو سره کورسې شته سیدا بر ودرې دم خدای زړه نه مې ته ډانس وکړه بس خبره ختمه وان لايف ویلکم ایماندار ډېر څوک دی سیدا دلته کې ایماندار سړی چلیږي سیا ساتا بیمانه نه خبر نه دی پنیشمنت ویلو پنیشمنت مې کو اوس وی کنه چې زمان نمبر راشي پنیشمنت بګې تختې بنه کو دماغ بنه خراب دی پتا ده داسې مزیدار پنیشمنت کوم ته بیا ساتا صحیح ده صبر صبر چې گیم وین کم بیا بګورو پنیشمنت ته ځکه کوم دته کې چې سونه سپ پنیشمنت وای وغاره ته وای منیر ویلکم مننه قربان لایف شیر ملګرو ډبل ټیپ ډبل ټیپ ګایز ډبل ټیپ ډبل ټیپ کې ګایز ډبل ټیپ کایو ملګرو هغه لاړ غره هان نو نشته لا سیکنډ دی هغه باندې کې ګایز او گیم بیا آلته ویندې غره بیا آلته ویندې بیا په پنیشمنت راځي غره ها آلته ناس دې لاړ گیم بیا یک هزار زمانه برابر کنا چیکره و زمانه یک هزار برابر کی چیز دیره پنیشمنت ورکم ای قسمت ہے پہلے ایمانداری سر پنیشمنٹ ہو کے پاگا پیرا بستا 1000 کمپلیٹ ہاں یہ کرے تھے ایمانداری سر پنیشمنٹ ہو کے کنا بیا بتا ایک نور سنگ پنیشمنٹ خورا تے خدا جڑنا نہ کومن نور سنگ پنیشمنٹ ولا تو نہ کس نور سنگ پنیشمنٹ بدا سی لے کتے چھکے ہاں نور سنگ دے دو گورے گائز تو پنیشمنٹ نہ کہتا سر ڈرامے ایوا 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 او ستا ڈرامے چالو شو بخشواتی ویلکم مننه قربان زبار حسین ویلکم مننه قربان گلاب خان ویلکم ٹیگر برو لائف شیئر کا برو شیئر کا مل کرو برود شیئر کے ملګرو برود شیئر برود شیئر کے کول سیدی کنا دا ډیر ګران کار دی صحیح دا اته تما ته داسې پنیشمنت نه کې تما ته بهر سره تما ته پنیشمنت کړل ما دې پنیشمنت لا درکړم نه ریته پنیشمنت نو ډو ګران دی پنیشمنت نو ګران دی تا دې دومره جوړشت نه شته په پنیشمنت مزم تاسو
بیا ځان پسې را منګز را واغشته. ښکلې ډېرې که نه چې ته لا ځان پسې منګز را والې. بس لا شي غير دبل لي غايس بس اخيري دي ده لاش دي اوكي ديګه تا وګور پنشمنت نشته تا لاس خو گیم دی. پاته ستاره سيدا تا ده خو پاته شي چې په دې ټيک ټوک زما يو مي اش وش وخه ده زما څنګه خلک ده خپل خپل کيني په تسړه نه راته گفتين کوي څه څه د وژنه چې په ایمانداري یو برودکاسټر مې نه زليلم وزخستانه مالا وګوره مخ مم پټه سيدا مانا خسته خسته ډیره خسته زیاته ده دا وګورم ډیره بیا زیاته مانا هغه په ډیره ایمانداري زیاته پنیشمنت کوم دا وګورم زما ته کسان کې نه نتا ته ما پنیشمنت نه رکلې یوګي ما نه تا نه پوسته دی کړې کمپارټمنټ پورون خلې درې پنیشمنټونه رکلې درې وړه پنیشمنټونه مې ته کړې پنیشمنت دی ایمانداري وري او پنیشمنت بېماني وري سي ته بېمانه هي او بېمانه پنیشمنت کوي حیات الله ویلکم خدای دې تبو برباد کا پنیشمنت مې ته کو نور څه قیامت اسمان دې تر ربر نه نشم را کو زوري نور څنګه پنیشمنت محمد اکمل دې مطلب کوم څه مننه شو پنیشمنت مطلب تا ته پته منشته رانه انت ته بکوي پنیشمنت مطلب دې مینوال خوشاله ول سیرا چې بل خوشاله کنه په زر خو بخا مخه تکلیف تیری او تا کې داشتم نه نه علي ولي يې نڅکې کټکا پټکو ما بس سیمړ نا پھر دا وین دي تیرا والم سیش بس سیمړ دې زما ښا دا لارته دا خبره زما یاد بس هغه سیده زما کسان خپل زما کسان گیفتینګ کوي چې مزه پکې نه وي پنیشمنت گیمي او گیفتینګ وکي او دوه ته مزه خوشاله نه ملایږي نو فائدې څه ته دیږي څه فائدې شته نه کنه کم بچي ته په ایمانداری پنیشمنت کې کنه پته گیم ګټي او کوي نه پسان مده سره به هم کې نه ته ما کې دا بس چپ چپ کنه چپ چپ کنه ته دا ته ګوره امر دماغ زموږ نه دي مور خراب کو چمتي کینګ اف علیکم السلام زما برور سوګ شلېږي سو دې را کوم کسان وایي چې دونه خبره کوي خوشی ویلکم وعلیکم السلام بلې خوشی اے اے وعلیکم السلام څه شو مړه پنیشمنت خو ته کې د الله پامن اوکې اوکې الله پامن ډېر من مثال اوسي ما غره لم خراب پسته نور اوکې نو مامینوال به سپېڅه